شاهین افریدی باندې یو کال پابندي لګېدو والا ده د پاکستان کرکټ بورډ د طرفې. آیا شاهین افریدی واقعي په ټیم کې گروپنگ کړی دی؟ آیا شاهین افریدی واقعي ګناهګار دی یا شاهین افریدی خلاف یو ایجنډا روانه ده؟ آیا شاهین افریدی واقعي منیجمنٹ سره، کپتان سره یا کوچز سره بدتمیزي کړې ده یا شاهین افریدی یو پښتون کلاړي دی په دې وجه هغه باندې یو غټه سازش روان دی دغه خلاف یا دغه خلاف غټه ایجنډا روانه ده؟ په دې ویډیو کې په ټاپکس باندې کمپلیټ ډسکشن کو. ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. سرورو داسې په میډیا باندې په سوشل میډیا باندې دا خبره ډیره زیاته زیرګرد شته چې شاهین افریدی د ورلد کپ دوران د انګلند خلاف انګلند خلاف چې کومه دوره و پاغي کې او د آیرلند خلاف چې کومه دوره و پاغي کې شاهین افریدی ټیم سره د ټیم چې کوم منیجمنت ته غي سره بابر اعظم سره او کوچ سره رویه ټیک نه و. محمد یوسف سره هم خلاف خلې پاغي باندې الریډي یو ویلوګ تاسو سره ما شریک کړو د کې څومره حقیقت ته په دې باندې تفصیلا خبره کو. ځکه دا خبره په الکترونیکس میډیا باندې یا د پاکستان کرکټ بورډ د طرف افیشلی نه د شیر شوی نه د خبره تردید چې کوم دی شاهین افریدی کړی دی. آیا شاهین افریدی یو پښتون کلاړي دی؟ د پښتون کلاړي په وجه باندې دغه خلاف یو ایجنډا روانه ده کنه؟ په دې باندې تفصیلا خبره کو. سلمان بٹ ویلی دی چې څه ټیم د پاکستان کرکټ بورډ لا کوچز چې کوم کوچز راغلي دي ګری کرسټن او چې کوم د پاکستان هیډ کوچ ته اظهر محمود وغیرہ هغه چې کله خپل سټیټمنټ خپل بیان ورکولو د ورلد کپ ناقص کارکردګۍ حواله سره نو هیڅ کله هم د شاهین افریدی ذکر نه کړي چې شاهین افریدی ټیم سره رویه خراب و یا منیجمنت سره د رویه خراب و یا بابر اعظم سره هیڅ قسم شکایت په شاهین افریدی نه کړي. دا خبره چې کوم دی سلمان بٹ کړي ده چې هغه میټینګ کې زناستم او په میټینګ کې د شاهین افریدی رویه حواله سره هیڅ قسم بیان نه دی شوی، نه د کوچ د طرفې، نه د کپتان د طرفې، نه د منیجمنت د طرفې. نو ست شاهین افریدی په خلاف په میډیا باندې دا پراپیگنډا ده یا یو ایجنډا ده چې شاهین افریدی کپتان جوړ نه کړل شي یا شاهین افریدی د ټیم نه لري وساتل شي. ځکه بابر اعظم تر اوسه پورې د کپتانۍ نه استعفا نه ده ورکړې او لګي داسې چې روانه کومه چمپیون ټرافي ده هغه پورې د وایټ بال کپتان چې کوم دی هغه بابر اعظم وساتل شي. چونکه محسن نقوی دی حواله سره هم مخکې ویلو چې د وایټ بال کپتان چمپیون ټرافي پورې به بابر اعظم وي، خو د ورلد کپ ناقص کارکردګۍ په وجه باندې فینس چې کوم دي ای بار بار دا ډیماند کوي چې بابر اعظم د کپتانۍ نه لري شي. څومره هم کرکټرز دي ایکس کرکټر ای هم دا خبره کوي چې بابر اعظم د کپتانۍ نه ډراپ کړي شي. بابر اعظم یو کامیاب کپتان نه دی. نو هغه نه پس بیا کپتانۍ چې کوم ډیزروینګ کلاډیان دي شاهین افریدی دی او محمد رضوان دی. جی محمد رضوان حواله سره خو پرون سرفراز هم یو بیان جاری کړو. سرفراز ویلی دی چې د وایټ بال بیس کپتان د پاکستان لپاره محمد رضوان ښه ثابت دی. سرفراز هم د محمد رضوان حواله سره بیان جاری کړو. جی نو آیا دا یو پیډ پراپیگنډا د بابر اعظم فینز یا د بابر اعظم چې کوم مینوال دي یا د هغه یا نور داسې د پی سی بی چې کوم دغه دی نه غواړي چې شاهین افریدی کپتان شي؟ نو شاهین افریدی خلاف د یو پیډ پراپیگنډا چلی چې شاهین افریدی رویه ټیک نه و، شاهین افریدی د خپل کپتانۍ د پاره گیم کولو، شاهین افریدی غواړي چې زه دوباره کپتان شم، هغه خپل ایګو چې کوم دا مخکې کړی دا او د ټیم د پاره لوبه نه کوي، د پاکستان د پاره لوبه نه کوي، یو ایجنډا چې کوم دی دا مخله راغلی ده. اوس د کې حقیقت څومره دا براتلون کې ټایم کې پته لګي چونکه هغه ډومبنۍ ویډیو چې کوم ما جوړ کړی ډومبنۍ ویلوګز چې کوم ما جوړ کړی وای چې شاهین افریدی د خبر حواله سره ما تقریبا 10 منټ ویډیو جوړ کړی و. نو شاهین افریدی د پکار دی کچره تبي ګنای نو کم از کم ته یو خپل ټویټ وکا، خپل سوشل میډیا اکاونټ نه وای چې د کې هیڅ قسم دغه نشته. څنګه چې محمد رضوان خبره کړې و، محمد رضوان ویلو چې زه کپتان هر څوک وي زه هغه سره خپل ایفرټ لګوم، که کپتان بابر اعظم وي که شاهین وي زه د پاکستان د پاره گیم کوم خپل ایفرټ مکمل لګوم. نو دغه رنګ شاهین افریدی که چرې د بدتمیزي غنوي کړي رویه ټیم سره دغه ټیک نه و، رویه دغه کوچ سره ټیک نه و یا دغه رویه بابر اعظم سره ټیک نه و، نو شاهین افریدی د پکار چې هغه خپل سوشل میډیا اکاونټس نه ټویټ وکړي چې زه د دې شی ریسپانسیبل نیم زما رویه ټیک و، ما د پاکستان د پاره گیم کړی دی. اور بل تیر شوي دوه ورلد کپ کې د پاکستان د طرفه چې چا زیات مین اف دی میچ ایشتلی دي نو هغه شاهین افریدی ایشتلی دي. نو زه دې کې مونږ هم حیران یو چې آیا د کې حقیقت شته کنه؟ آیا دا یو پیډ پراپیگنډا د شاهین افریدی خلاف چلی چې د کپتان جوړ نه کړل شي؟ او ډیر خبرونه دا هم چلی چې یو کال پابندي په شاهین افریدی لګېدو واله ده چې شاهین افریدی به یو کال باندې د پاکستان د طرف گیم نه کوي، یو کال پابندي په د لګېدو واله ده هم تاسو لکه دې شي دا خبر مخې لراغي. خو دې کې هیڅ قسم
حقیقت نشته او شاهین افریدي له پکار چې د خبرې کلیریفیکیشن وکړي چې زه غوړې ما نه بدتمیزي کړې ده یا نه د بابر اعظم خلاف یم نه د کپتانۍ ته غلم چونکې شاهین افریدي له پکار چې ټویټ کړی وي خو شاهین افریدي له طرف هم خاموشي ده او بل طرف ته په میډیا باندې دا درز غوبل شروع دي. نو ګورو به چې څه کېږي راتلونکي ټایم کې کم اپډیټس راځي انشاءالله زه به در سره شریک کوم. د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.